دونه لیوني خیالونه د خپل ژوند ما سره احساس نشته ځکه بې سره ایتنوګرام نه یم ځکه په سر مې د چا لاس نشته د غزل نور څو شعرونه دي چې هر اوښکه پې شبنم شبنم پرته ده چې دا پاڼه د ګلاب د پستا مخ دی راته وایي پام کوه دا یوه لار ده او بل موږ ته د دې ټولې دنیا مخ دی مننه راته وایي پام کوه دا یوه لار ده او بل موږ ته د دې ټولې دنیا مخ دی دا د ظلم په څپېړو لګېدلې دا چې سوی نوی ښکاري زما مخکې مننه دا د ظلم په څپېړو لګېدلې دا چې سوی نوی ښکاري زما مخکې ته نشته دې په ګنۍ ورانه شوې څوک به څنګه پېخچانو کړي د چا مخکې او چې دا زلفې مې اشنا د مخه لړ کړې که د انور سره څرګند د سبا مخکې هر ګفتار چې په زړونو کې ځای کېږي د طاهر سره د مور د دعا مخکې نور څه شعرونه دي چې دل لیوني زړګي چې تا سره یاري کړې ده ما په دې دومره غریبۍ کې هم مستي کړې ده رباب په سور کې که غزل به لازمي وایم راته په سترګو کې جانان مې روبایي کړې ده ډېره مننه رباب په سور کې که غزل به لازمي وایم راته په سترګو کې جانان مې روبایي کړې ده او دا چې مې رنګ لکه د پومه د توت سوی ښکاري دا مې د او په سرو غرمو کې مجبوري کړې ده ډېره مننه دا نور څه شعرونه دي چې ته چرته یې ورک شوې رانه ورکه لیونیه او راځه زما د خوب زړګي ملکه لیونیه د ګل په رنګ ښایسته یې چرته رنګ دې خراب نه شي په سره غرمه کې مه ګرځه نازکه لیونیه مننه د ګل په رنګ ښایسته یې چرته رنګ دې خراب نه شي په سره غرمه کې مه ګرځه نازکه لیونیه او راپورته په دیوال شو لوی بیا به چرته راشي اوس مور راته کارېږي ځه هلکه لیونیه ډېره مننه راپورته په دیوال شو لوی بیا به چرته راشي اوس مور راته کارېږي ځه هلکه لیوني او هر څوک غټ سړی خو اخر درله پناه ده دا خپې دې ولې نه لګي په ځمکه لیونیه مننه هر څوک غټ سړی خو اخر درله پناه ده دا خپې دې ولې نه لګي په ځمکه لیوني او چې دومره مینې ستا په زړه کې لار قدرې ونه کړه نو طاهر وایي د شنې ګټې نه کلکه لیونیه ډېره زیاته مننه نور څه شعرونه دي وي د منزل په لاره ستړی په مزل یم غورځېدلې پاڅېدلې پل په پل یم د منزل په لاره ستړی په مزل یم غورځېدلې پاڅېدلې پل په پل یم ستا یادونه مې امسا ده چې پرې ګرځم لکه کور د بل په غاړه پیانګور یم تا که خوښ کړې ما دپاره د نفرت څادر دی خو ما خور کړې درته تل د محبت څادر دی تا که خوښ کړې ما دپاره د نفرت څادر دی خو ما خور کړې درته تل د محبت څادر دی او سینګار پې نه کوم ځان پې د یخنۍ ساتمه دا چې ریښې ریښې په سر مې د غربت څادر دی او ما ویل بابا ستا په اوږه دا زور ضروري څه دی ویلې بچې دا خو زمونږ د عزت څادر دی مننه ما ویل بابا ستا په اوږه دا زور ضروري څه دی ویلې بچې دا خو زمونږ د عزت څادر دی او د خدای لاک لاک شکر وباسمه په دا خبره چې مو په شکل باندې خور د ادمیت څادر دی د خدای لاک لاک شکر وباسمه په دا خبره چې مو په شکل باندې خور د ادمیت څادر دی او چېرته زما شړی او چېرته ستا د شال خبرې زما د سور پوه ستا د ډېر قیمت څادر دی او چې هر پیوند دې وازه خوله لکه پرخر نیولې دا د طاهر د ژوندانه د شناخت څادر دی